الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. زما عزت مندو الله پاک قرآن مجید کې بار بار موږ له ترغیب راکړي چې ایماندارو ستاسو د ایمان تقاضا ده چې تاسو الله پاک د ایمان دولت نصیب کړي د کلمې طیبه چې لا اله الا الله محمد رسول الله. دا ستاسو نه دا تقاضا کوي چې تاسو به حرام نه خورئ بلکې حلال به خورئ. ځکه چې یو بنده حرام خوري نو اول الله پاک دل د نیکو اعمالو توفیق نه ورکي، او که د نیکو اعمالو توفیق ورته ملاو شي نو بیا ته هغه قبلیږي نه، دعاګانې هم نه قبلیږي. حدیث شریف کې راځي چې یو داسې سړی چې اشعث هغه سر غریب ببری اغبره دوړجن بدن والی جامو والی او لاسونه اوچت کړي چې یا ربي یا ربي ای زما ربا ای زما ربا دا زما دعا قبول کړي. حدیث شریف کې راځي چې مطعمه حرام مشربه حرام ملبسه حرام فانا يستجاب لذلك. دی غریب خو ډیر کړهو کړی دی او یا ربي یا ربي هم وایي، خور د خوراک د حرامو دی، اسکاک د حرامو دی، لباس د حرامو دی، نو داسې سړی څنګه دعا قبول کړی شي؟ حدیث شریف کې راځي من اشترى ثوبا بعشرة دراهم، چا په 10 روپۍ ځان له جوړه کړه وفيه درهم حرام لم يقبل الله له صلاة ما دام عليه. په 10 روپۍ باندې یو بنده جوړه واغسته او پای کې 1 روپۍ د حرامو ده، نو تر څو پورې چې دا جوړه د په بدن باندې نو تر هغې پورې د مونځ نه قبلیږي. او حدیث شریف کې راځي چې په ان ملکا علی بیت المقدس ینادي کل یوم وکل لیلة، بیت المقدس باندې یو فرشتي ار شپه اعلان کی من اکل حراما، چا چې حرام خوړو لم يقبل الله منه، الله نه قبلی د دې حرام خورنا صرفا ولا عدلا، نه نفل ته قبلی او نه فرض قبلی. حضرت صالح ترهوی جی قربان ما ته داسې عمل خو چې زاغه وکم او زما دعاګانې قبلیږي. محبوب وتوی حرام مخوره حلال خوره نو ستا دعا به الله قبلی. څومره مشهور حدیث ته عیسی علیہ السلام مړی توی قم باذن الله، په تذکره کې امام قرطبی نقل کړی دی. ا غریب چې پاسې د پاغه د اور لمبې وي الکه څه جرم دی کړی دی چې قربان غوښه مې خوړلې وه د هغې پوټي مې غاښونو کې انښتي وو، کور کې چخ چې نو بهر غلې کوسې ته لاړم کاکا د خشاک پنډ وړو د هغه د پنډ نه مې د هغه د زړه د اجازت نه بغیر یو چخ چې را شکولی دی د هغه چخ چې په عذاب کې کړېږم. مونږ او تاسو د آیاتونو ته حدیثونو ته سوچ وکړو چې د حرامو څومره لوی نقصانات دي دنیا کې قبر کې آخرت کې. یو نیک سړی پات شوی دی، بل نیک سړی خوب کې ویني څه عمل د سره وشو، وی چې وبخلی شم راته وی زه جنت ته خو سټاپ یې کړم. ولې؟ وی چې استعرت عبرة من الجار، تا د ګاونډي نه د ګنډلو ستن سوالیر اغستې وه. نو دوه خبرې دي، ستا بچي به دوړې سنډي صفایي به کوي که هغې ومونته او ګاونډي له واپس کړه خو مخکې به ځي، یا به ګاونډي مړ شي هغه نه به تپوس کړو که هغه دې بخي الله به دې بخي. ځکه حقوق العباد الله پاک علی ماف کوي چې بنده درته ماف کړي. د خبرو حاصل او نچوړ دا دی چې د آیاتونو ته ګورو حدیثونو ته ګورو نو موږ له پکار دا دی چې حرام نه خورو، غاڼه شوه، سود شو، رشوت شو، انډر پلې خلک کوي، ځان په تکلیف کوي، ګران شي والی په لاک والی په 50,000 په نغدو خرڅ کړي، د بل 50,000 قرض شي او متل یې جوړ کړی وي قرضدار چا وجلی دی. نو څومره لوی نقصان دی. او بیا چې یو نیک سړی او هغه دا حرکت کوي نو بیا ډیر نسبتونه خلک کوي. نو چې مونږ او تاسو کوشش کوو یو څو ورځې ژوند دی چې خیر د مثال د پراټې په ځای د بنده سپوره خوري، د چرګانو د کبابو په ځای باندې د سړی لوبیا خوري، خو چې حرام نه کوي. الله رب العزت ته اول ما بیانوي مسلمانان د هر قسم حرامو خوراک نه او کولو نه وساتي. آمین.